د افغانستان د بهرنی او چار وزارت د ناټو د سرمشي یانس ټولټنبرګ د هغو خبرو هرکلی کړی دی چې ویلي ناټو به د افغانستان سره په دریو برخو کې خپلو مرستو ته دوام ورکړي. یانس ټولټنبرګ د فرانسې له ولسمشر سره یو ځای په پاریس کې خبریالانو ته ویلي چې افغان ځانګړي ځواکونه به د افغانستان باندې وروزي، د کابل هوایي ډګر لپاره به بودیجه برابره کړي او له افغان ځواکونو مالي ملاتړ ته به دوام ورکړي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت نن وویل چې د ناټو د دې اقداماتو هرکلی کوي او د افغانستان او ناټو ترمنځ د همکارۍ د نوي فصل پیل، ثبات له ترهګرۍ سره په ګډه مبارزه او د افغانستان د دفاعي او امنیتي ځواکونو د ظرفیتونو په لوړولو کې به اغیزمن وي. د افغانستان اسلامي جمهوریت دولت تیار دی چې د اړیکو په نوي فصل کې په افغانستان او سیمه کې د ترهګرۍ د تهدیدونو پر وړاندې مشترک مبارزه وکړي، دا ډول د مستقل، آزاد او پر ځان بسیا افغانستان لپاره په ګډه کار وکړي. د افغانستان د ملي امنیت شورا هم د ناټو د سرمشي د دې خبرو هرکلی کړی دی. افغانستان نور د تروریزم ځاله نشي کېدی. دلته که نړۍ پوځي حضور ونه لري، معنا یې دا نه ده چې هغوی د افغانستان ملاتړ پرېښی، بلکې مفهوم یې دا دی چې افغان امنیتي او دفاعي ځواکونه نور پر خپل ځان متکي شوي دي، خو د نظامي روزنې او مالي تمویل چارې یې د پخوا په څیر روانې دي. له افغان امنیتي ځواکونو د ناټو د ملاتړ دا تازه څرګندونې په داسې حال کې شوي چې د مې د میاشتې له لومړۍ نیټې د بهرنیو ځواکونو وتل پیل شوي دي. د بهرنیو ځواکونو له وتلو سره جوخت جګړې هم زور اخیستی دی او په ځینو ولایتونو کې خو طالبانو ځینې سیمې هم نیولي دي، خو د دفاع وزارت بیا داسې وایي. د میدان وردګو، جلریز، بغلان او د لغمان ولایت دولت شاه ولسوالۍ په تړاو باندې د افغانستان د دفاعي او امنیتي ارګانونو منظم نظامي پلان شتون لري او د پلان مطابق د دښمن پر وړاندې په دې سیمو کې عملیات پیل شوي دي او دښمن ته زموږ د عملیاتو په پایله کې تلفات هم اوښتي دي. ځینې شنونکي بیا د جګړې له ګرمېدو اندېښنه لري. په تاسف سره باید ووایم چې په زیاتره ولایتونو کې اوس په شدت جنگ روان ده، چې دغه جنگ، دغه روانه جګړه د افغانستان خلکو باندې ډېر منفي اغیزه کړې ده، حتی خلکو ته رواني تکلیفونه پیدا کړي. جګړه ګرمه شوې او د سورې خبرې بیا په ټپه ولاړې دي. زلمی خلیلزاد د اندونیزیا د بهرنیو چارو له وزیر سره کتلي او د سولې په بهیر کې د اندونیزیا په ونډې خبرې کړي دي. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.